王的，别胡说，别胡说。对，好我的哥，那今天喊我们小哈哈的唱唱唱。یو زمیدار ورته دا خبره په ګوته کړې ده چې زموږ شورګرو ته تازه اوبه را پرېښودی شي که نه موږ به د تخته بند څخه ډنډوغو ته ځان ورسوو یا ځان لبه که خیر یې کستم چور اخلم که چا دوکه کوله بیا دې पकोर की मक्का जंगुना लैला पकोर की मक्का जंगुना लैला प्लार्थ दिवाया चेला कंट्रोल शाह प्लार्थ दिवाया चेला कंट्रोल शाह गिनी जमा पपलार बहुबेले गाखुना लैला पकोर की मक्का जंगुना लैला अस्सलाम वालेकुम زمنګ درې ډیر شوشن په ګړیال باندې دستونه لګیدلې دي دا غوژن سې ټیم نه ورکه خو سبا له بندر په نه حجابي راغی چې شولې به پخې په درې نیمه جابي پریو چې خلک وړاندای زمنګ درې ډیر شوشن جولاګانو نو موسم په خپل پیشنګوي کړی دا چې سبا له ګراسي ګراوند خوشاته لړوانو ورې دوی امکانې هر چاته خاص کې دي چې خپل خپل اسمان ته ونسي او لړوان حاصل کړي په منګور سېدو باندې بس خاصې ویټام باندې مراوري کړي چین د خان مشر خاغلی ران رون ری یو زمیدار ورته دا خبره په ګوته کړې ده چې زمنګ شورګرو ته تازه برا پرې خو دی شي کنه موږ به تخته بند څخه ډنډو کوته ځان ورسو لوبه پرون په یو کلی کې دی دوه ماشومان ترمنځ د بلورو د ټکو میچ شو میچ په شپږو قاتلونو سر ته ورسید د یو الک دار پکې مست هدا زمیر نه جوړ دی تاسو زمیر نشته نور چې دا زمیر په خپل دې زمیر ته پرې دی او نه جوړ دی ها یار چې دې مل مشی پاتې شپې تکام یار چې دې مل مشی پاتې شپې تکام خلق چې ود شی بیا ایډی تکام دا اڑا گنی اڑا کنا وے اڑا کی دا مردان او تی جا ڈنڈ ماران رامن ڈکلی دورا یت پوسن دا ہر چاکڑی سورلو نوار خطا کڑی چغشی بیا سازی تکم خواب لالا جی او نوڑم دو سورلے شاباز گڑے تا تے وخی جی ریڑے تا زان لبا کا خیر کسٹم چور اخلما یا زان لبا کا خیر کسٹم چور اخلما کچا دو کا کولا بیاتی وی ستا په یاد کې شي وګد د هجر نایټ کله واولم په لیفټ کله په رایټ نو زما رنگ به ولې یلو یلو نوی چې د یار میا ننګي دې ریټن وایټ کتار سار سوې نزوې مرایټ انتظار می درته وکو تمام نایټ ایوری ډے دی په کو سب باندې تیری گما د نقاب نه د ښکار قدم مخ وایټ نو رازا چې دوان جوړ کو جګړه په غوجل کې نا وخت دې زه خر ورا اغه الله یو خوشاله کا چې تاسو زمون خوشاله در پاپړې چې صدام په کې څنګه وي وای راشه او ګور د نن زمانی یار تا او ما د تن غوخي نیولې دي انګار تا او ما د تن غوخي د خرص ته پارا ویوړې خرص نشوي اپرتی وي خریدار تا او ما په خپل غوخي داسې आवाज وکړو تاسو خرسي شي پیسې وي سم یار تا او په دنیا کې خریدار مې پیدا نکو مختور نه کول ترالم شرمنده شم خپل نگار تا او بي وفا په دې صدا منه پويږي لړ شو کدا خبره وفادار تا دا خو لا واده دا
واده دیلا دیو رستم که خیر زم پشان لیوانی کی بی دیوی ای دستر گتورا ما وی وزد دی کورا دیوی اوسم بی اورا ما دی شرم تا گورا زیرو رخا کرسی اوڑی پیما دیا سر اتر لے مست یہ Bow bandio.